بسم الله الرحمن الرحیم. دریم لیکچر چې کوم زمونږ او ستاسو د لور لیم شروع کیږي هغه ټیبیا ده. ټیبیا اډوکې د لیګ اډوکو د جملې څخه دی. دا په لیګ کې میډیل سایډ کې موقعیت لري. لانګ بون دی، ټو اینډ لري چې یوې سوپیریور اینډ دی بلې انفیریور اینډ دی. شکل کې درخیم ولته ګورئ چې په سوپیریور اینډ یا په پراکسیمل اینډ کې یو میډیل کنډایل لري، لیټرل کنډایل لري، انټر کنډایلر ایریا ده، ټیبیل ټیوبراسیټي ده او فایبولر ارټیکیولر سرفیس دی. دلته تاسو ګورئ ډاکټر صاحبانو دا ګورئ دا میډیل کنډایل دی، لیټرل کنډایل، انټر کنډایلر ایمیننس خیال هم شته که نه؟ دغه په همدغه برخه کې څه شی دی دا قرار لري. او بل یو برخه کې چې کوم موږ تاسو ویل ټیبیل ټیوبراسیټي کنه، ټیبیل ټیوبراسیټي دا ټیبیل ټیوبراسیټي ده، ټیبیل ټیوبراسیټي دا ګورئ تاسو ورسره لیټرل کنډایل، میډیل کنډایل، انټر کنډایلر ایریا او ټیبیل ټیوبراسیټي. ها اوس راځو موږ تاسو باډي کې درې بارډر دي چې یو انټیریور بارډر دی، میډیل بارډر دی، لیټرل بارډر دی. 3 سرفیسز دي چې لیټرل سرفیس، میډیل سرفیس ان پاسټیریور یا سولیل لاین کې چې کوم نیوټرن فورامین دی دا شی موقعیت لري. نو باډي کې درې بارډر لري چې انټیریور، میډیل، لیټرل. 3 سرفیس لري چې لیټرل، میډیل ان پاسټیریور. دا تاسو وګورئ ډاکټر صاحبانو. دا د ټیبیا اډوکې دی. صحیح شو. دا موږ تاسو ویلو چې لیټرل کنډایل، میډیل کنډایل، انټر کنډایلر ایریا او ټیبیل ټیوبراسیټي. بیا بارډر دی موږ تاسو ویلو چې انټیریور، لیټرل او میډیل کنه. بل موږ تاسو بیا په دې وزو مخکې انفیریور اینډ ده. انفیریور اینډ ته ډسټل اینډ هم وایي چې دې کې انفیریور کې ارټیکیولر سرفیس دی د انکل جاینټ د هغه لاندې د فوټ اډوکې د همدې ارټیکیولر سرفیس سره یو ځای کېږي او انکل جاینټ جوړوي. میډیل برخه کې میډیل میلیولس دی. لیټرل کې فایبولر ناچ دی چې د فایبولر اډوکې په مربوطه ناچ کې سره یو ځای کېږي او ټایبیو فایبولر جاینټ جوړوي. نو موږ تاسو دلته اوس د انفیریور اینډ کو دا وګورئ ارسلانو. دا میډیل میلیولس دی، دا فایبولر ناچ دی. چا دپاره؟ د فایبولا دپاره چې ټایبیو فایبولر جاینټ دلته څه کېږي جوړېږي. فایبولا هم د لانګ بون د جملې څخه دی چې دا په لیګ کې لیټرلی موقعیت لري. د دې سوپیریور اینډ کې چې کوم دی هډ دی. میډیل کې د هډ نه چې کوم دی ارټیکیولر سرفیس دی د ټیبیا دپاره چې کوم ټیبیو فایبولر جاینټ جوړوي او نیک دی. دلته تاسو ګورئ ډاکټر صاحبان دا هډ برخه ده. صحیح شو. نیک او دلته چې کوم دی ارټیکیولر فیسټ دی د چا لپاره؟ ټیبیا لپاره چې کوم ټیبیو فایبولر جاینټ جوړوي. باډي 3 سرفیس لري، لیټرل سرفیس، میډیل سرفیس، پاسټیریور سرفیس. 3 بارډر لري، انټیریور، پاسټیریور اینډ میډیل. دلته صرف په سرفیس یو بارډر چې کوم دی صرف دلته کې چې کوم دی ګوره انټیریور، پاسټیریور، میډیل. اول د چې کوم دی د انټیریور په ضد کې لیټرل دی کنه، لیټرل، میډیل، پاسټیریور. نور سره شي یو شی. انفیریور اینډ کې چې کوم دی لیټرل میلیولس دی کوم چې د ټالس د اډوکې سره یو ځای کېږي او انکل جاینټ جوړوي. دا هم ګورئ څه ده دا لیټرل میلیولس دی چې لاندې د ټالس د اډوکې چې کوم د پښې اډوکې د هغې سره یو ځای کېږي او انکل جاینټ جوړوي. ومن الله توفیق.